بیا مو هم وخت په خیر ګرانو لیدونکو، هیله ده چې روغ او جوړ به اوسئ، ستاسو د صحت او روغتیا په هیله. په تیر درس کې موږ هیډر او فوټر باندې غږېدلي وو. راځو په نن درس کې بیا هم د ټکس په برخه کې یو دوه درې اپشنه پاتې دي، په دوه به زه خبرې پرې وکړم. ډېر لنډ ډېر ساده دي او ښه اپشنونه هم دي. ورډ آرټ لرو. ورډ آرټ کې تیارې جوړې شوې نمونې ټکسونه دي. کولی شئ دغو نمونو ته ورته تاسو یو څه ولیکئ. مثال په دې کې به تاسو یو سټایل خوښ کړئ، کلیک به پرې وکړئ، او یور ټکس هیر په برخه کې به تاسو خپل ټکس ولیکئ. مثال په دې برخه کې زه یو ټکس لیکم، سیرت آنلاین اکیډمي په دې شکل. بیا که چیرې سټایل مو نه خوښېده تاسو کولی شئ بیا هم راشئ د انزرټ برخې ته او د ټکس دلته به هم راشئ ورډ آرټ په دې برخه کې یو سټایل به انتخاب کړئ، بیا هم یور ټکس هیر په دې کې به تاسو هغه خپل متن ولیکئ. ډېر ساده د په ایکسل کې کولی شئ تاسو راوړئ. دا په حقیقت کې ټکس باکس دی. او بیا راځو انزرټ ته. بل ټکس باکس کې لرو سیګنیچر لاین لرو. سیګنیچر لاین یو دا دی چې تاسو په مایکروسافټ افیس کې ثبت وي، خپل امضا مو ثبت کړي وي، له دې ځای نه یې راوړئ، کلیک پې کوئ، دلته تاسو ته وایي چې سجسټډ ساینر څوک دی. دغه کس مثال دغه کس دی سیرت دی. څه پوزیشن لري؟ مثال منیجر دی په دې شکل. او په دې کې به ایمیل ادرس ورته ولیکئ gmail.com. کله چې اوکې ورته وایي، که چیرې دا کس ثبت وي په مایکروسافټ افیس کمپنۍ سره، امضا یې ثبت وي، بیا نو تاسو دلته دغه د ایکس پر ځای امضا یې راځي او دلته هماغه نوم یې راغی او دلته هم پوزیشن راغی. دا به زه په یو بیل درس کې تاسو ته کاروم چې څنګه پرته له دا اپشن څخه د سیګنیچر لاین پرته موږ وکولی شو په خپل سند کې یو امضا اضافه کړو. اصلا زه به په وورډ کې درته تشریح کوم ځکه وورډ کې ډېر کارول کېږي. نو دا بیا یو ورځ بیل ریکارډ پې جوړوم، به انشاءالله تاسو سره یې شریکوم. آبجیکټ بیا که چیرې تاسو غواړئ چې د بل پروګرام څخه یو فایل او یا هم یو څه نوي جوړ کړئ، ایکسل ته یې راوړئ. اوس ما ایکسل راخلاص کړی، خو زه غواړم یو بل پروګرام ته لاړ شم، یو څه پکې جوړ کړم او ایکسل ته یې راوړم. نو څنګه دا کار کوئ؟ تاسو په دې آبجیکټ اپشن ته راشئ، دلته به انتخاب کړئ کوم پروګرام نه غواړئ تاسو فایل راوړئ ایکسل ته. مثلا زه مایکروسافټ ورډ نه غواړم چې یو څه راوړم ایکسل ته، نو دلته به ورته وایي اوکې. تاسو ته ورډ راخلاصوي، دا یې صفحه دلته ورته وګورئ، دا کوچنۍ سپینه صفحه چې تاسو وینئ، دې کې ولیکئ چې هر څه لیکئ، هر څه ډیزاینوئ. ښایي چې کار مو خلاص شو، بیرته دې خواته کلیک وکړئ. چې کلیک مو وکړه دا اتومات په ایکسل کې اضافه کېږي. دا د ورډ نه ما دا راوړ، بیرته زه دا ډیلیټوم. هر پروګرام نه چې تاسو غوښتل دلته دغه لیست کې چې کوم پروګرامونه دي د ټولو نه کولی شي. پاور پاینټ نه یې کولی، حتی فوټوشاپ ما انسټال کړی دی هغه نه یې کولی شي. دا په اسانه. او که چیرې اوس تاسو دا فایل نه جوړوئ، پخوا مو جوړ کړی وي، نو دې لپاره به کریټ فرام فایل ته موږ راځو. په کریټ فرام فایل کې فایل تیار موږ لرو، له پخوا نه ثبت دی، هماغه راوړم دلته ایکسل کې اضافه کوم. نو دې لپاره به لاړ شئ براوزر ته. مثال دغه فایل ما د کمپیوټر په نامه دا دلته ثبت کړی دی، ووایم انزرټ. ښه، دا غواړئ چې لینک ورکړئ د همغه فایل سره. لینک دا معنی که زه په اصلي فایل کې تغییرات راوړم نو په دې کې هم تغییرات راځي، که رایه نه وړم دلته بیا تغییرات نه راځي. او یا که غواړئ د آیکن په شکل راشي، دا به فعاله کړئ، داسې یو آیکن راځي د صفحې پر مخ او لینک هم ستاسو خوښه ده، دې ته به اوکې ورته وایئ. اوس ورته وګورئ دلته موږ ته فقط آیکن اضافه شو د کمپیوټر په نام. هر کله چې غواړئ دا راخلاص کړئ، ډبل کلیک پې وکړئ، هغه فایل مو راخلاصوي. یعنې تاسو د آبجیکټ په مرسته کولی شئ ډېر ساده او اسانه نور فایلونه راوړئ د بل پروګرام څخه ایکسل ته. نو دا و د نن ورځې درس. تر بیا الله مو مل شه.